نجلۍ د کړکۍ پرده چولکړه، د سهارني لمر ژیړې وړانګې پر سپین مخ ولګېدې. له ویښتو یې سره بخوند رڼا پورته شوه. یوه شیبه یې له پورته انګړ ته وکتل، غری واخیسته او ځان یې پړل مخ یې په کټ وغورځاوه. یو ورو غږ یې واورېد: ته لیونۍ یې، لیونۍ. نجلۍ هماغسې اوږده غځېدلې وه. تورې څڼې یې د ښۍ اوږې له پاسه په سپین بالښت غونچې پرتې وې او ورو ورو سونګېده. وروسته په اړخ راواوښته. د لویو سترګو سپینې د کوچنیو نریو رګونو له لاسه سربخوند ښکارېدل. په مخامخ کټ ناستې چاغې نجلۍ ته یې وکتل او سره راټولې ډکې شونډې یې وخوځېدې. زما ساده ترور زوی، ته څه خبره یې؟ چاغ نجلۍ ولاړه شوه. د پردې یوه څنډه یې په ګوتو کې ونیوله او په داسې حال کې چې لاندې انګړ ته یې کتل ویې ویل: لیونتوب مه کوه، ته هغه ته وګوره، څه بلا ده؟ یو وحشي کلیوال. دا یې وویل. پرده یې پرېښوده او د غځېدلې نجلۍ تر څنګ کښېناسته. ورو یې وویل: له زړه یې لرې که، ایسته یې وغورځوه. زړه دې داسې چا ته ورکه چې ستا وړتیا ولري. ته ښکلې یې، لوستې یې، د شتو مو شمېر نشته، کورنۍ مو په عزت یادېږي، خو ستا بیا په دې ټوله دنیا کې خپل مزدور خوښ شوی دی. نجلۍ په خوابه دې غږ وویل: ته په دې شیانو څه پوهېږې؟ مینه داسې څه نه ده چې یو څوک یې په خپله وغواړي او یا باید پرې ورکړې. مینه په خپله راځي او د انسان د خوښۍ پرته د هغه زړه ونیسي. هغه کسان چې غواړي چې ځان په زوره مین کړي او په مینه پسې ګرځي، دا مینه نه بلکه د شهوت غلامي ده. مینه د سهارنۍ وږمې په څېر پاک او زړه راښکونکې ده. چاغې نجلۍ ته خندا ورغله. تنګې سترګې لا پسې تنګې شوې او په ملنډو یې وویل: دا د کتابونو خبرې پرېږده لیونۍ. تا ته خو د کتابونو خبرې ښکاري، ځکه چې تا مینه نه ده کړې. ته د مینې پراس نه پوهېږې. ته چاغې نجلۍ خو کاشکې چې په یو سم شي خو مینه وای، له رنګه تور ببر ویښته او خیرنې جامې. اوف خدایا. نجلۍ یو سوړ اسویلی وایست، ولاړ شوه. پرده یې چوله کړه او ویې ویل: ته یې بدرنګه بولې، خو ما ته د تا اوس تر بڼکې هم ښایسته دی. دوه میاشتې کېږي چې هر سهار مخکې د لمر ختو څخه راویښېږم. کله چې د لمر وړانګې د پردې په پاسنۍ برخه ولګېږي، هغه مهال دی هم راځي. یو نیم ساعت د انګړ په ګلانو او چمن کې کار کوي او بیا بېرته په خپله مخه ځي. زه په همدې موده کې دلته ولاړه یم. هر سهار مې همدا حال وي، ورته ګورم او ژاړم. نجلۍ یو سوړ اسویلی وایست، یوه شېبه غلې شوه او بېرته په خبرو راغله: په لومړي ځل مې په همداسې یو ژېړ سهار کې ولید. له خوبه راپورته شوم، سترګې مې وموښلې او له همدې کړکۍ مې لاندې وکتل. یو نری خو خیرن ځوان ولاړ و او په پایپې د انګړ د منځ سرکونه مینځل. له کوټې ووتم، په زینو کې کښته شوم. په سالن کې مې پلار، مور او کوچنی ورور سهارنۍ ته ناست و. پلار ته مې مخ ور واړوه: سلام پلاره، دا پردی سړی څوک دی؟ هغه خپل عینکې په سترګو سمې کړې. د میز په سر له ایښې غاب څخه یې د کیک یوه ټوټه ور پورته کړه او په ډکه خوله یې راته وویل: مزدور دی، سهار سهار به یوه کړۍ راځي او انګړ به پاکوي. زه د تل په څېر له یوې پراخې زیرپیرانۍ سره سر تور سر د باندې ووتم. د عادت له مخې به هر سر یوه شېبه د تاکونو د چیلې لاندې په ایښې چوکۍ کښېناستم او د انګړ له آزادې هوا، سرو ګلونو او شنو وښو څخه به مې خوند اخیست. لاړم په چوکۍ ایښې، کتاب مې راواخیست. دا یو عشقي ناول و چې ما به یې هر سهار څو پاڼې لوستې. ځوان ته مې پام شو، د تاکونو تر منځ له یوې لویې چولې څخه ښکارېده. د هغه راته ښه وه، خړ کمیس د ولو په برخه کې په خولو لوند و او په کوچني لورې د انګړ واښه ریبل. د کتاب په لوستلو بوخته شوم. د پاڼې د اړولو په وخت کې مې سر راپورته کړ. ځوان خپل پخوانی ځای پرې ایښی و او د انګړ په بل سر کې یې په زړېدلې سر واښه ریبل. په دا بل سهار کله چې د چیلې لاندې کښېناستم، د دوو تاکونو د تنو تر منځ لویه چوله سره ګلانو نیولې وه.
ځکه چې درې لویې ګلدانۍ څنګ تر څنګ ایښودل سوې وې. دا یوازې لویه چوله وه چې زما د ناستې د ځای څخه به د انګړ ډېره پراخه ساحه ښکارېده. په بل سهار چې کله د چیلې لاندې کښېناستم، د دوو ولاړو تاکونو د تنو تر منځ لویه چوله سرو ګلانو نیولې وه، ځکه درې لویې ګلدانۍ څنګ په څنګ ایښودل سوې وې. دا یوازینۍ لویه چوله وه چې زما د ناستې د ځای څخه د انګړ ډېره پراخه ساحه ښکارېده، ځکه د تاکونو له تنو سره د مرسل د ګلانو یو متری بوټی ولاړ و. له پورته د تاکونو ګڼې پاڼې له چیلې څخه راځوړندې وې، او د ګلانو پاڼو تر منځ د کوچنیو سوړو څخه پرته بل هېڅ هم نه ښکارېدل. خدای شته چې یو څه خوشکه راغله، له خولې مې چیغې ته ورته نه راووته. ځوان خپل لور په چمن پرېښود. د هغې په زړېدلي سر دوه درې ګامه لرې راڅخه ودرېد. د هغه په غنمرنګه تندي ډومبک ډومبک خولې ولاړې وې. هڅه مې کوله چې خپل ځان آرام وښیم، خو لاسونه مې له خوشکې لړزېدل. ورو مې وویل، دا ګلدانۍ دې د څه دپاره دلته ایښي؟ پرته له دې چې سر پورته کړي، خړې شونډې یې وخوځېدې. ښه نه ښکاري. هغه په دې خبره یو رنګه ویره راته ښکاره سوه. ما ځان آرام کړ. نه، پخپل پخوانی ځای ښه ښکاري، بېرته یوسه. هغه تر یوې ګلدانۍ لاندې ووت او بېرته یې پخپل ځای کښېښوه. ورو یې وویل، که سبا ته یوسم پروا خو به نه کوي؟ پرته له دې چې د کتاب څخه سترګې واړوم، ومې ویل، ولې درنې دي؟ نه، خو ما ویل چې دغه نږدې چمن به راورېږم. بس دور ده، سهار سهار به یوه کړۍ راځي او انګړ به پاکوي. هغه یوه شېبه غلی و، وروسته یې لنډ ځواب راکړ. هېڅ. وروسته چې مې کله سر د کتاب څخه پورته کړ، د پخوا په څېر مې د انګړ ډېره برخه لیدای سوای. ځوان لا په پخواني ځای کې واښرېبل. په درېیم سهار د ویلې ټول چمن د غالۍ غوندې یو حال او ښکلی ښکارېده، خو چولې ته نږدې ورشله د پخوا په څېر رسېدلی و. د ځوان بیا دې په لاس کې وه او د ګلانو په منځ کې ولاړ و. ما وویل، ای ځوانه، د چمن دا ځای هم ورېبه، وروسته بیا کولی سې چې ګلان جوړ کړې. ښه، نن به یې ورېبم. خو همدا اوس لوره واخله. د هغه تندی تریو شو. ویلې دې چې څه ووایي، چټک ګامونه یې واخیستل. د چمن په سر ریشه خیرن څادر یې ور پورته کړ. اول انګړ ووت. په زړه کې راتېره سوه. فکر مې وکړ چې کار یې پرېښود. له ځان سره مې وویل، بلا مې ورپسې. خو په هغه غرمه چې کله د پانتون څخه راغلم، ټول چمن په یو حال و. جلی خلی شوه، پرده پری خوده، کرد تا نگده ده میز بسر ایخی گلاس یه ده جکله و بوز خرک کرد. بسر یه واره و او ده خپلی ترور زی تر سنگه که نسته. چاغ این جلی ده غی تر اوگده غاره خپل لاس را و گرزه و رو یه ورلنگه کلا. ده غی سر یه پخپل زنگانه که خود او ده تندیل خواه ده خپل لاس گوتی ده غی پتور و بیختو تیری کلی. جلی په مخامخ دیوال را زړېدلي انځور ته وکتل. په انځور کې دوه د غاټولو سره ګلان ښکارېدل، بې له دې چې بلې خوا ته وګورې. په مړاوې غږ یې خپلو خبرو ته دوام ورکړ. پوهېږې، د مور له خولې خبره شوم چې هغه ټکنده غرمه راغلی و او چمن یې ریبلی و. ذهن مې له پوښتنو ډک سو. په سبا چې د باندې ووتم، دی د سړک په جارو کولو بوخت و. یوه شېبه مې کتاب وکوت، بیا ولاړه سوم. څو ګامه مې واخیستل او د هغه تر څنګ ودرېدم. ورو مې وویل، ولې دې د سهار لخوا چمن نه ریبه؟ هغه په جارو راټولې سوې پاڼې او غزلې په پلاستیکي سطل کې واچولې. ویې ویل، څه فرق کوي؟ خو تا نن سهار هم چمن ریبلی سو، د څه لپاره په ټاکنده غرمه راغلې؟ هغه ځواب رانه کړ. ولاړه او دوه درې قدمه لرې
د نل خلی ته پلاستیکی پیپر واغوست. زه هم زیل واخستم چې دا خبره به هرو مرو معلومه به ما. په خوشکه مې ورته وویل، دا ته وایم کون یې که څنګه؟ د لومړي ځل لپاره یې نیغ راته وکتل. په سترګو کې یې شرم، معصومیت او قهر سره ګډ سوی و، خو شغې پوست و. دا یې وویل، ولې مې ځوروې؟ چمن اوریبل شو څه سهار څه غرمه، اوس مې پرېږده چې دا سړکونه پرې مینځم. او د غځېدلې اوږده پای په څوکه پسې ولاړ. ما په لومړي ځل ماته وخوړه. خپل ښایست او غرور مې تر پښو لاندې لید. خپل ټولګیوال مې سترګو ته ودرېدل. هغوی چې بس ما سره د خبرو کولو لپاره څه پوښتنې راڅخه پوښتلې، او یا بس ما د نور د کتابچو د وړلو لپاره پلمه پیدا کوله. خو اوس د لومړي ځل لپاره یو نالوستی او خیرن کلیوال زما د خبرو څخه ستړی شوی و. دا نو ماته د زغملو وړ نه ده. ګړندي ګامونه مې واخیستل، ورغلم او په خوشکه مې ورته وویل، ته باید د خبرو کولو ادب زده کړې، بې ادبه، بې سلیقې. هغه وخندل. خو ما یې هېڅکله په تورو شونډو کې دا ډول خوږه خندا نه به لیدلې. هغه یوازې د پایپو بو ته کتل چې په رغړېدو یې د سړک خړه خاوره ورسره وړله. ومې ویل، نور نو تا ته ضرورت نه لرو، پوه شوې؟ احمقه. لړمون مې ور واخیست. ته یو احمقه او بې سواده کلیوال یې. او ته یوه لوسته خو کم عقل نجلۍ یې. خو ما ته یوازې ژړاره پاتې وه. بې اختیاره مې له خولې یوه چیغه ووته. هغه پایپ وغورځوه، زما مخې ته ودرېده او وارخطا یې د کور خواته وکتل. په دواړو لاسونو یې خپله لمنه ونیوله او په وارخطا ژغې راته وویل، دا لمن قرآن ومنه. مور او پلار به دې څه فکر کوي؟ په ګلانو مې ځکه چوله بنده کړه چې تا ونه وینم. جامان مې د سهار له خوا ونه ریبه چې ته هلته ناسته یې. ما ویل چې سترګې مې در وانه وړي، پردی ناموس یې. کتل دا هغه په سترګو کې ویره واشه څه راټول و. خو په خواره خوله یې وویل، ځم چې دا سړک پرې مینځم، ځم. نجلۍ غلی شوه، وښورېده او ستونه ستخ پرېوته. چاغې نجلۍ خپل زنګون ته وکتل. په زنګانو باندې د کمیس پرته لمن په اوښکو لنده وه. نجلۍ غږ یې واورېد، په سبا چې د باندې ووتم په چمن کې هیڅوک نه و. نه پوهېږم چې ولې مې زړه راته نیولی ویسېد. داسې وم لکه چې کومه ورکه مې سوې وي، بې له دې نه چې د کتاب پاڼې راواړوم. بېرته مې په خپل ځای کېښود او په چمن کې مې قدم وهل غوره وګڼل. خو کله ناکله به مې بې اختیاره د انګړ دروازې خواته مغزی ورکوږ سو. ټوله ورځ مې چرت خټه و، ټیکه نه راتله. ما ته کله پخوا داسې احساس نه ور پیدا سوی. د شپې مې هم سر درد کاوه او تر ډیره خوب نه راته. سهار یو څه ناوخته له خوبه راپاڅېدم. له پاسه مې انګړ ته وکتل. نه پوهېږم چې ولې مې د خوښۍ احساس وکړ. ټیکې ته مې لاس ور وغځاوه او په لومړي ځل په پټ سره انګړ ته ووتم. هغه د مڼې د ونې سیوري ته ناست و او سره نه یې خوړه. له خولې مې بې اختیاره ووتل، زه ډېره بخښنه غواړم. زه خیر دی، پروا نه کوي. یوه شېبه دواړه غلي وو. د له ډوډۍ نه غټه ګوله جوړه کړه، بیا یې د چای غړپ پسې وکړ او په ټکه خوله یې وویل، چای او ډوډۍ دې مور راته راوړه، هغه ډېره مهربانه ده. ستا مور به هم مهربانه وي. واه، څه مانا؟ هغه مړه ده. بخښه. پروا نه کوي. هغه پیاله له چای ور ډکه کړه او بیلې دې چې راته وګوري ویې ویل، مور نه لرم، پلار مې هم پور پرې کړی.
دو کوچنی خویندې را ترغاړي دي. هغه سان سره وسېږي نه په کلی کې ده لخپل نه سره خو زه د هغوی لپاره کار کوم. سهار دلته راځم او نوره ورځ مې په ریډۍ کې میوه خرڅوم. په خوشحالۍ مې وویل ښه نو داسې چې ده له خپلې ریډۍ څخه موږ ته هم کور ته میوه راوړه. ده وخندل سمه ده له دې هیسته بهر سهار میوه درته راوړم. رښتیا ویل په سهار د څوکۍ تر څنګ د میوې کڅوړه ایښې وه او دی د ګلانو په پرې کولو بوخت و. پورته کوټې ته وختم. د غاړې له بکس څخه مې فصلګونه راواخیستل. انګړ ته ولاړم او پیسې مې ورته ونیولې. خو ده یو سلګون ورواخیست، جیب ته یې لاس کړ او څه ماتې روپۍ راته ونیولې. ما وویل پروا نه کوي، خدای په خبره کې راولوید. نه ما خپل حق را وګرځوه، یوازې لس روپۍ مې ګټه در باندې کړې ده. د میوې راوړل راته ښه وو، ځکه د پیسو د ورکولو په مهال به له هغه سره د خبرو پلمه راته جوړېدله. د هغه خبرو خوند راکوه، خندا یې په زړه پورې وه، خو ده به ډېرې خبرې نه کولې. په کوم سهار چې به رانغی نو ټوله ورځ به مې د خولې خوند بد و. جلی یو شیبه غلی شوه. د ښي سترګې له کونج څخه یې اوښکه ورغړېده او د غوږ له پاسه یې په ګڼو ویښتو کې پټه شوه. ورو یې وویل پوهېږې زه مینه سوې یم. هغې یو سوړه سویلی وویست او زیاته یې کړه یو سهار مې ورته وویل ای ولې واده نه کوې؟ په خندا یې وویل ولور غواړي زه یې خو وسه نه لرم. بېله دې چې راته وګوري شونډې موسکۍ سوې. خارې نجلۍ په بیړه مې وویل زه یو داسې نجلۍ پېژنم، هم لوستې ده، هم شتمنه ده او هم د شي کورنۍ ده. غواړې چې له تا سره واده وکړي؟ ده وخندل ټیټ سو او د ګل د بوټي یوه ماته لښته یې په بیاتې غوڅه کړه. په خندا یې وویل دا لیونۍ څوک ده؟ ولې به لیونۍ وي؟ لیوانه تو رفی کسفینا تو که نکوام رشتی هوای ما عجب سڑای دا سپوسوام چی برستای تکای می پا دیر چی دیت سر لخلی وود سکا چی هغرا تکتل او چی رینی ولی غنده با یواشی با غلی و او رستای پا حیری انده سر و پوشتل. زی لیدل ایم ها سال جون تخم خبره دا حیری انده دو چنده سوا خنده وارغلا او شاشی بای بخندل. خنده خنده کی وویل په لیوانۍ مې اړوې که څنګه؟ تا ویل چې هغه زما له ژوند څه خبر ده. هغه یو سوړ اسویلی وویست، یو داسې اسویلی چې ما ویل د ونې د رازړېدلو پاڼو څخه به لوګي پورته کړي. یوه خبره یې له خولې ووته. د هغه خبره زما په زړه کې یوه نرۍ څړیکه تېره کړه. شونډې یې خوځېدلې خو ما څه نه اورېدل. نه پوهېږم چې څه به مې ویلي وي او که نه. څنګه به له هغه ځای څخه راولاړه سوې یم چې یو وخت مې ځان ته پام سو. په همدې کټ کې پړ مخې پرته وم او په اوښکو مې د بالښت پوښ لند و. نجلۍ غلې شوه، خپلې پښې ورټولې کړې، کېناسته. د هغې د سترګو اوږده باڼه د ډېرو اوښکو له لاسه یو ځل بیا د پردې تر څنګ ودرېده او په داسې حال کې چې د باندې یې کتل شونډې ورپېدې. له هغې ورځې وروسته بیا نه یم ورکښته سوې. یوازې ورته ګورم او د غم پېټۍ درنوم. مینه څومره ظالم نوم دی. نجلۍ غلې شوه، خپلو لاسو ته یې وکتل. د ښي لاس طلایي بنګړی یې پورته کش کړ. بنګړۍ یې څنګلې ته نږدې ونښت. ورو یې وویل مینې داسې خواره کړم، خندا یې راڅخه واخیسته، ملګري راڅخه خوابدې سوې، درسونه مې هېر سول، خوب خوراک یې راباندې حرام کړ
مور او پلار می خواب آدی کرل آن کچھ نئے ورور میں چلا سانا ٹیرا با دکران وو پچھا پیڑا ہوا ہے جلی او سل بیا غلش وش شنڈی سرسری ہوئی خو پاننگو کیا یہ وی اوخ کی پا بلی پس منتی وحلی تا پخوا پسیری انگل تا قتل و روحی ویل چوکڑم پسیارتنو بگر زیدم تا بی سنو می پخار اکڑل خدای تا می وشڑل خویت گٹے و نکڑل آخاز ما دسرا چخوانو بود سحاظر ایم چه پخبالی هستی و نیسته اخبال پخوانه جوان باخلم خونه ایشم دلازه کولای تا پوهیشه چی ده اغم رسته خبره چوا دهی ماینده پخبالی همی کلیوالی از ربای لاله چاغین جلی واز خلنی ولی و پسترگو که اوخ کر غلی دلی خود سی و نویل دن جلی شنده و خوزی دی من ایرا روان دی دی با بلار شی چمن با زیر شی پانی با توی شی خوز نبایی رم جس ما دشون پانی با پخبل زی پاتی سیاو کنه